ولكن بل شيء پیدا کی لازم بشدہ کہ لازم شدہ لازم بشدہ ویا کرو بچو لازمات تتوتر کو غر گئے وی عقل اول پیدا کن عقل اول کی ظہر زمین ایمان بنا کا وحی الہی ہے جت عقل مخادم استعمالے گئے بعد عقل نفسخت نرا ولاد اللہ خمدار دا استعمال عقل نقل محضر خدا رسول سوی لیے اٹوڑا تتبی پیدے مدى سارة كمال نحل كنبي بيجي مخالف العقل نبي أماوها والعقل لسار عقل نبض على عطاي استفادي بيجي تخلي مخلوقات في نبي علاج بغير ماضي بيداك أسمان بيداك خد وجودنا ودسنا جوات أزمكي ودسنا جوات ودسمكي ماذا سوا مخي حنسا سقرطه وسعاون لك لازمته بيداك لذلك لا يكون فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون هذا مرتر في شرط جمع كله وتكلم لك يخوض المسترغب إذا سرنا دسترغب فميشتنا نفوز فتناغت إلى كون بطولي أما دان الماتيريال نواري مخيط سامان نواري كده وقمقل سيدة فلنا تقوسك تلزل جنين ديمان يونان فصلاتكو فنظريات بنره أرستك فالأمور بخلا وجنه كمسيته وطورتنا دعم فروات ورحصل رحصل سيته خلا هذا غضبتي كتابنا جدنا وجهة أوليته عقل حادم ده مصبت نره رحبار نده حادي نده حادم ثابت وعمل اور ہدایت دانبیاء کیا بلا نبا خاصرہ نظر پیدا بلایا خان ویمن ایمانیات بناقا وحی الہیہ عبتنا تخریج رسول کی حق و سید تاکہ پسند طریقت رسول اللہ خبر روز باعث افق وجہ فعلت ایک بچہ غبینی حق تغير ترخيصة دي وجه كفراتي ببنيادي مستقبل إدريس وتقصلوا عقلياتك فعق الله منتيش نقضيب أنبياء كآخر عليه فالعقلنا يخور بإيسا ذلك من نفس خبرات شاكر شيء ساكرنا في غنبر تساجر بكتاب الإيمان ندري مناسبة إلهي كتاب تخير بالإيمان بنياد وحلاهية مخجليوه ما منكوة أنا بدل وحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نقبل السعادة نريده الله ما شمسنا خلقان عيسى عليه السلام يشتك وكان مقصد دونان دور هناك وحي إلهي أما كلام مصطفى بيونان بفلاسفة فنظريات فمبادون أخو يو فلسفة سخرات يوسوي بخرات بلسوي بيتاغورد يوسوي أبرخص بلسوي يو نظرية نميسان لباتلش دان يو كام ودادم عليه السلام نفر يقوم ده حضور فاكتور دول فكر ونظرية وارد أما باديو كتاب الإيمان ومن الإيمان بناقة وحيدا يوم وارتعى بيسا هذا هو كتاب الإيمان نبت بآخر حديث صحيح الفرق نجخص مع نفسي أم لجدي أم معنوي لجدا إشعيك مهر باب إيمان تكرار هل يرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه وكذلك الإيمان حتى يصل وكذلك الإيمان لا يسقط أحد حين تخالط بشاشة القلوب الإيمان تقعد على شين
شراح بإيمان عراب بإيمان يقين بإيمان قلت أنه بيسو في بدنه ما تسد وابسيوني دنياني عراب لفعا وابسيوني دين كورتة نفسان محتاج تسد وابسيوني نزيلا لكن تحقيقتنا يقول لارنا وابسو كباق بإيمان تعاي نبين وابسيوني إيمان ذكر وكذلك الإيمان حين تحارب المشاشة والقلوب ما ينقذه أحد فليس كنا كذلك أجد إيمان والفتح إيمان صدبت نجري إيمان كننا جزلة بيصدبت نجري قصد لنا إيمان خلقاتنا إيمان الذي يدرسنين الأرض إيمان بحقيقة نفسه إيمان الذي ننزل عبد الرحمن ننزل عبد المنان ننزل ولابدين ننزل معبدين ننزل إيمان هو ظلمون ننزل إيمان هو حقيقة داري وجد إيمان حقيقة تبيانه واري بجبريز لذكر رأيته أحاديث آخر دفع خلقين وكذلك الإيمان حتى يتم إيمان تبعي dalam si munasabat lafzan iman zikr bahadis sahih al-Qur'an معنى مناسبة إلهي إلى حياق الباخر حياق الإظهار بعقيدتك إظهار محبتك أو بمعرفته صفاء النفس وصفاتها هذه كذين داخل ونصبر أو تعزيب ملك أو تجاهد رسيديشن ما بلا رخصي مبارك نسله أو أرسل روايات كراديش لغاو بوغا نسله داغد أخطوه بوغا نسله تقول لي أكيدتك لغسلت عن قدمه ثم عظيم بادشاه أو في عظيم فتح الخطيران عظيم الكنى وأشتر أو دي دمر إظهار بحجب أو دا خدمت أو دا عقيدت مصطفاته ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه دان قدمنا من مختلف دان من اطلاق ديني دوستان قولمي دي دا دمر عظيم بادشاه جعلها قوم تعرف جعبت قوم تعرف العقيدة مبارك شخصية صار دمر العقيدة إظهار ذلك أعطاوي تحتها تعطيه لدك الشمس لها فشبه مؤمن بكنا المؤمن وكذا إظهار بعقيدة أو حصول بمعرفة أو عقول ملاقات تحصول بتحاكيك فشبه مؤمن بكنا المؤمن ليس بحقيقة الإيمان الإيمان خلاصة جواب كذا إيمان بس معرفة أو إظهار بعقيدة منفرد هذا من المنزل نقول إيمان جاننے کا نام نہیں جاننے کے بعد ماننے کا نام ایمان نہ معرفت میں فقط نہ شناخت میں نہ إظهار عقیدت میں نہ انقياد وتصديق كما شمع تصديق يكون بعد المعرفة إيمان من معرفة نرو كتش معرفة اليهود تبحاثنا يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وإسلاما هذا معرفة من به فرعون موضنا لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسرورا بعد ما ظننت أخرجت كفار مبعثين أنهم لا يكذبونك بعد توجه النور معرفة والمحاسن أو إظهار عقيدة بالجانب وحضور سر محبته أو معرفته أو عقيدته داو القربان خود في جنم سطور أمار وخد فتاوي جديد وعرفة عديش
خلق بداوة الأقلام كلنا فيها لولا المنامة أو حذاء مذمة سلخلق المنامة فيها يرانو أو متودا سيقول يرانو أمام فتاة ما نورو أهم بيبوك إيمان تستمارك أو ذا قيدة نمو مكتب قيدة واسع تمرك كتابنا لكل أو عارض محبة أو العقيدة المسوكرة ومن البكي نشتا فتا تخيص إيمان تمارك التمر إيمان تمتعلى وتتاريخ تمعلمو لنمر إيمان تمالك نمر لكن جنجل نمر فتا تحقيقة إيمان يا أمريك كتاب أمريكين دارم بي خطا خطا والإيمان الذكر إيمان قرآن لما خوا إيمان كتو لغتنا إصلاحا أو إيمان كتو لغتنا إصلاحا إيمان لغت جوي ليس على رعمان وأقول تحبل تكليفا ذلك حمدنا فارغ تعليش يا فكر معمول انشماك بدروغ نوي وحمدنا سيرورت آمنته جلن عمن ما تدحبل تاخنا أنا أكذبه لتبا تكذيب جنكم باورتكم إذعان باور ويقين بالإيمان لغتا أو آمنته سرت ذا عمل منه فالله يكتب لي في الحديث إذا كانت عمل ما تبدروه نوي وتحملنا تعديات شيء ما لي تعمل كدخبل تدعوه نسيتك ندعوه مدين اختطنا نتعمل كان سيرون التفاعل شرط ذا أمن من قبله وذا أمن خاون شمدد وطاعة آمن كيدا آمن ماذا بدي وما تدعوه نوي يا بجل تدعوه جمعا الله على التفسير معناه وتشكيل مخصوصات ومعاني دارة استعمالي عائبات إيمان صرف عائبات الاستعمال الآن تعطي الشمس طالعة وتبارتين تحتقونك تصديق بكم آمنت باستعمالي آمنت بحاولك وإيمان فعائمات الدعاوي ومشاعدات فيه تصديق جمعكي للجحود والإنكار إيمان جمعكي للجحود والإنكار جو صدقت قولك قول ترسمه هو يقين جنك الإيمان جنرارا إيمان
منافي للجحود یو سره نه منې نو داسې نشي ویلی آمنت بقولک او چې نه منې او خبرې پرې رښتیا وایې نو صدقت قولک ستا د قول تصدیق کوم إنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون تا ته خو رښتینې وایي دا وجب نه وایي آیاتونه نه منې درېیم دا چې ایمان په امور اختیاریو کې استعمالوي چې په خپل اختیار سره ته ومنې او تصدیق عام دی اختیاري وي چې اضطراري وي وتمام چې ته ووینې د اختیار صدقتو یو سړی ورته ووایي نو راحته لري او چې ووینې ته د اختیار صدقتو ایمان دی او تصدیق خاص مطلوب او تصدیق مطلقا عام ایمان صرف په غایباتو کې استعمالېږي تصدیق عام په غایباتو او محسوساتو دواړو ایمان نه جمع کېږي د جحود او انکار سره او تصدیق جمع کېږي د جحود او انکار سره ایمان په امور اختیاریو چې په خپل اختیار راوړي دا د تصدیق لغوي او د ایمان خاص تصدیق منطقي سره فرق تصدیق منطقي خو اذعان ده نسبت ثاني خبري کول لکه زید قائمون تصدیق د قیام نظر او د تصدیق منطقي او د ایمان بیا فرق دی په پنځو خبرو د تصدیق لغوي سره فرق راغی په درې خبرو او تصدیق منطقي سره فرق دی په پنځو خبرو اول دا تصدیق منطقي د مقبولې د کیف نه او ایمان د مقبولې د کیف نه دویم دا چې تصدیق منطقي نوع د علم ده ځکه علم هغې یا تصور دی یا تصدیق اذعان د نسبت ثاني خبري ته تصدیق وي نو تصدیق منطقي نوع د علم ده او ایمان شرعي نوع د فعل او د عمل د عمل قلبي دی فقط او په ارادې سره یقین لرل چې تصدیق منطقي جمع کېږي د جحود او د انکار سره ایمان نه جمع کېږي د جحود او د انکار سره دا دعانه به ټول حضور مبارک ته صادق الوعد الامین وایي ستا خبرې رښتینې ده موږ ستا د خبرې تصدیق کوو منل بیا نه نو تصدیق منطقي جمع کېږي د جحود او د انکار سره او ایمان شرعي نه جمع کېږي د جحود او د انکار تصدیق منطقي دا اختیاري وي اضطراري وي او ایمان شرعي صرف د اختیاري تصدیق نه د اضطراري نه نه
ایمان نه جمع کېږي د جحود او د انکار سره، او تصدیق منطقي جمع کېږي د جحود او د انکار. دا وشو که نه؟ تصدیق په غایبات او محسوساتو دواړو کې استعمالېږي، تصدیق منطقي او ایمان شرعي صرف د غایباتو سره تعلق لري. یؤمنون بالغیب، یو سړی بار او الشمس طالعة بل ورته وایي صدقت قولک وآمنت بقولک نشوره، ځکه ایمان تعلق د غایباتو سره لري او تصدیق منطقي غایبات او مشاهدات دواړو کې استعمالېږي. لفظ د ایمان کله متعدي پخپله آمنته، کله متعدي بالباء لکه آمن رسول بما انزل الیه، وکه متضمن د معنا د اعتراف لا. کله مستعملي کلام سره آمن وما انت بمؤمن لنا، وکه متضمن د معنا د تصدیق لا. او تصدیق هغه راځي تعدیت کلام سره. کله متعدي کېږي په له سره، آمن له لوط، یعنی انقاد له لوط. معنا د عنا سره دغه متعدي کېږي په واسطه د عنا سره. دا شریک کې دا نه راغله، په حدیث راغله ما من نبي إلا وقد أوتي من الآيات ما آمن عليه البشر، إنما الذي أوتيته وحي يتلى وآمن عليه البشر، أذعن وأيقن. ایمان متضمن د معنا د اعتراف لا، معنا د انقیاد سره، معنا د اعتماد سره، او معنا د اذعان لا. د اعتراف د وجه نه متعدي کېږي په ما، د انقیاد د وجه نه متعدي کېږي په له. اذعان د وجه نه متعدي کېږي علام. د انقیاد او د اذعان او د اعتماد نه متعدي په واسطه د دې راځي، کله د لام راځي، کله د لهو راځي، کله د عنا راځي. دا معنا لغوي شو د ایمان او مواعظې د استعمال. وما انت بمؤمن لنا، دا ټولو کې معنا لغوي استعمال. وما آمن عليه البشر متضمن د دې معاني ده. ایمان دا حمده چې دی دا تعبیت تمام راځي او د شعور تمام. آمنته صرت ذا امن من قبله ولا يكذب لي، هي دنه په امن ما ته دروغ نه وایي. او آمنته د شعبیت تمام، جعلته ذا آمنت به، جعلته ذا امن من قبله فلا أكذبه، ما دخلت طرف فعمل، ما آمنته كما ما فعمل
آمن كدنين جزبه تروجن ندرا آمنت به مانا جت آمن ما سابت تروغنوي إذا حمزة إيمان کی دارا ما آمن نجول آمن بان إيمان خطبه ثلاثي مجرد آمن إيمان مانا جد آمن خاون شبده ترحمات ندروغنوي اما دې پامن کې څه درو جنہ حمزه لپاره د ضرورت راځي او کله د صحابیت لپاره صحابیت معنا دا چې ما دې د خپل تاسو عمل آمنت به جانته ذات من خلل دا صحابیت او آمنت به صرت ذات من خلل فلا يكذبني زه دنه پامن ما ته بدرو نه حمزه په ایمان کې یا لپاره صحابیت یا رسول الله وإيمان تعامل مشتق حمزة كيرولت يا رجعتيات وإيمان او دا تصديق عام إيمان من دا تصديق تخد خاص تصديق دا دي إيمان کی تصديق دا دي دا تصديق عام دا قدر خبر فرق تصديق عام دا مشاهدات و غائب شريط دا اصطلاح ایمانو مزدنش نفاق تجو نتا بیاد احمد نتا بیاد لیکن ورفاق لیکن کتنی آدمی بدگی جائے آنا چکتنم لکلی عبا بیاد رضی لکلنی اخیر نظام سراو ساتا دورا اور یادی کی بارتانا کی مقتلوی آدھو دا خبر کی اصلتے ہیں پر کتابوں کشتا وسبب یادی جالے چکتن محنت کچھ کرے اور دنیا سے فاطر اور حدیث مبارک کے نفسن قرآن شریف مختل فخر تفسیر وضاحت کے حدیث کا مختار ہے قرآن شریف تفسیر ترجمہ سے بغیر حدیث تعانا کئی قبل کی بروج اصطلاحی کتاب وتعریف اصطلاح هو التصديق والرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول في جميع ما جاء به من عند الله تبارك وتعالى مما علم من الدين بالضرورة تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا وتصديقا تفصيليا فيما علم تفسيرا الإيمان بمشترك بين الفقهاء والمحدثين والمتكلمين إيمان خطأ هو تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول تحضور بعد طول خطوة يحكم ووصف رسالته ثم وصف زعيم القوم دليلا بشر العربي فمن حيثيتنا دين خدای طرف پیغمبر دو فکر خبر مانا لیدرنا العیاذ بالله تجربه قهرنا العیاذ بالله فنصبرنا العیاذ بالله عاقل كاملنا العياذ بالله ومن حيث أنه رسول أو في جميع ما جاء به فسنين بعض خبر مننكي بعض نكي وذي مؤمن نغي فيقول خبر عمما علم من الدين بالضرورة بعض خبر شيء دينك بالبداهة معلوم فمجبور بتأخبار وحاد فرنقلي داغي تصديق نقول موجب دا کفر نرو کچھ پتواکر دا غنا آلو وداغی تصدیق دا ضروری ومما علم من الدین بالضرورة إلى البداحة دين جماله
تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا شكم إجمالا هذه كميارات وضوء كله وتفصيلات
إن معنى الاعتراف انقياد أو الإذعان أو الاعتماد ده متعدي بواسطة الغير راضي كان اللام راضي كان له راضي كان على لا معنى لغوي كلمات أو مواضيع الاستعمال وما أنت من الله لا تقول معنى لغوي استعمال وما آمن عليه البشر متضمن به معانينا إيمان لا همزة كده لا تعليق كفار راجع للتوحيد والكفار آمنته شرك ساعة من قبله فلا يكذب لي sudah kenapa aman yang mata madaruh nawat aman tu sudah ta'niyat tafa'am ja'altuhu amantu bi ja'altuhu sa'ammin min qibali fala ukadibuhu
ما د خپل طرفه په امن آمنته ومانا ما په امن کې د دې نه چې زه به دروغجن نه ګڼم او آمنت به معنا چې په امن ما سره به دروغ نه وایي دا حمزه په ایمان کې دا د باب د امن نه جوړې په امن باندې ایمان فصل دی ثلاثي مجرد امن ایمان معنا زه د امن خاوند شم د ده طرف ما ته به دروغ نه وایي او ما دې په امن کې زه به درته دروغجن نه یم نو حمزه لپاره د ضرورت راځي او کله د تعدیت لپاره تعدیت معنا دا چې ما دې د خپل طرفه ذو امن آمنت به جعلته ذا امن من قبلي دا تعدیت او آمنت به صرت ذا امن من قبلي فلا يكذبني زه دنه په امن ما ته به دروغ نه وایم او حمزه په ایمان کې یا دپاره تعدیت ته یا د ضرورت ایمان حمزه د ضرورت ته یا د تعدیت ایمان او د تصدیق عام ایمان من د تصدیق کې خدا خاص تصدیق دا د ایمان کې تصدیق دی د دې د تصدیق عام نه په درې خبرو کې فرق تصدیق عام په مشاهدات او غایبات دواړو کې استعمالي دی درته ایمان او ایمان صرف په غایبات کې استعمالي تصدیق جمع کیږي د جهود او د انکار سره ایمان نه جمع کیږي د جهود او ایمان دا تصدیق نمونه چې ناشي د اجلال د مخبرنا او تصدیق عام یو ماشوم راغی تا ته وایي مبارک شه کاکا دې زوی دی شو نو داسې ورته ویلی چې صدقت قولک ستا د قول تصدیق کولی شم آمنت بقولک نه شوی دی ځکه د ماشوم دا تصدیق د اجلال د هغه له وجې نه نه کوي ایمان د هغې تصدیق نمونه چې د هغه مخبر د تعظیم شان شخصیت ښکاري چې دوی خو د معجزو د کمالاتو خاوند و دوی خو دروغ نه وایي نو ایمان د هغې تصدیق نوم دی چې ناشي وي د اجلال د تعظیم د احترام د مخبر نه او تصدیق عام دی ایمان بیا ته ایمان نوم دی د تصدیق خاصه نه د تصدیق عامه تصدیق خاص او عام کې په درو خبرو کې فرق ایمان کې تصدیق خاص دی نو دا د امور غایبه سره تعلق لري فقط او تصدیق کې د معنی عام د غایبه او مخصوصات دواړو سره تعلق لري څوک درته وایي الشمس طالعه نو ته ورته صدقت قولک دا ورته نشي ویلی چې آمنت بقولک لکه د نور راختېدل دا مخصوص دي تصدیق جمع کېږي د جهود او انکار صدقت قولک ولکن لا اعتمد علیک تا رښتیا ویلي دي خو زه یې نه منم او ایمان نه جمع کېږي د جهود او د انکار تصدیق عام په امور اختیاري او غیر اختیاري دواړو کې استعمالېږي ایمان کې چې کوم تصدیق دی دا د امور اختیاریو سره تعلق لري استراحیو سره نه یعنې په خپل اختیار ایمان نه وړه نو د ایمان چې په معنا د تصدیق خاص دی د تصدیق عام سره په درې خبرو کې فرق تصدیق عام په غایبه او محصول دواړو کې استعمالېږي او ایمان صرف په غایبات تصدیق عام جمع کېږي د جهود او د انکار سره ایمان په معنا تصدیق خاص نه جمع کېږي د جهود او د انکار تصدیق عام د امور اختیاري او غیر اختیاري دواړو کې استعمالېږي ایمان کې چې کوم تصدیق دی دا د امور اختیاریو سره تعلق لري دا مې اعاده وکړه د تصدیق منطقي سره په پنځو خبرو کې فرق ولې دا ګران بحث تصدیق منطقي د مقولې د کیف نه دی او ایمان د مقولې د فعل نه دی دا یو فرق یان دا تصدیق منطقي نوع د علم ده او ایمان نوع د عمل دریم دا چې تصدیق دواړو ته استعمالېږي لکه مخکې مې ورته وویل او ایمان صرف امور غایبه ورته استعمالېږي یؤمنون بالغیب دریم څلورم دا چې تصدیق منطقي هغه جمع کېږي د انکار او د جحود سره ایمان چې کوم دی دا نه جمع کېږي لکه مخکې چې مې ورته وویل انکار او د جحود سره
تصدیق منطقی د امور اختیاری او غیر اختیاری او دواړو سره تعلق لري. ایمان صرف د امور اختیاری او سره ایمان کې چې کوم تصدیق دی د تصدیق د عام سره په درو خبرو کې فرق دی او د تصدیق منطقي سره په پنځو خبرو کې فرق دی. دا معنا لغوي شو د ایمان او تحقیق د لفظ د ایمان. ها ایمان په شرعي څه ډول اصطلاح ول چې ایمان مزده نشي نو پاتې شي دا خو یې الله پاتې نه تا بیان د لیکنې راځه لیکنې سره ته نه یاري په دې ځای نه الله چې خپل لیکنې ابا ته یار ورته دې څنګه خیر دا سره سره ګوره او یادې دې ورته چې پخپل وي دا ټول خبرې چې په دې په کتابونو کې شته او څنګه ته یادې ځالې چې خپل مهنت کوي پیش کوي دنیا سے پاتے اور حدیث مبارک علم شته قرآن شریف خپل فهم تفسیر وضاحت کې حدیث کا مختار ہے. قرآن شریف تفسیر ترجمه شریف بغیر د حدیث قرآن کوي نه کم نه کیږي. وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم ولعلهم يتفکرون او يعلمهم الكتاب والحکمة وكتاب تعلیم نبی کریم کوي. تعلیمی د لفظ وینا ته یوازې نه وایي هغې په حقیقت معانی په مستحق پویولو ته نو ایمان شرعي اصطلاحي څه ته وایي د تعریف اصطلاحي هو تصدیق الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول في جميع ما جاء به من عند الله تبارك وتعالى مما علم من الدين بالضرورة تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا وتصديقا تفصيليا فيما علم تفصيلا. دا تعريف الإيمان مشترك بين الفقهاء والمحدثين والمتكلمين. ایمان ستوي هو تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول ده حضور پاک ده طول خبرو ده خبرو يقين كون ووصف ده رسالة صار نبا وصف ده زعيم القوم ده ليدر ده مشر العربي نبا الحيثيتنا ده ده خده ده طرف پیغمبر ده فكر ده خبر معنی ليدر ده الآيات ده تجربتارنا العياذ بالله فنصبرنا العياذ بالله عاقلة عملنا العياذ بالله. ما من حيث أنه رسول أو في جميع ما جاء به فسألوا إذا بعض خبر ما نمكن بعض نكن هذه مؤمن هذا طول أو مما علم من الدين بالضرورة لا خبروا شيء دينك للبداهة ما علمه فمجنون فأخبار أحاد سرم خالد لا غير تصديق نقول موجب دا كفرنا فچه فتواتر دا غنا عملی لا غير تصديق دا ضروري ومما علم من الدين بالضرورة من الملاحة دين جمالا تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا چکم إجمالا ناغلی کمیارات حضور کرے نو تفصیلات کے فحرا سکتے اور تصدیقا تفصیلیا فيما علم تفصیلا
لکه پنځه منځونه یې کړي، پلان کې 4 رکعات او پلان کې 2 رکعات او رکوع سجده په دې شکل کې د دې تفصیلا علم د ایمان راوړل. هو تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول في جميع ما جاء به من عند الله تبارك مما علم من الدين بالضرورة، تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا، وتصديقا تفصيليا فيما علم تفصيلا. اوس فقهاء کرام پر سره دا تمره تعریف مستعار فقهاء والخرجياتي وإيمان إقرار باللسان شرطا أو شرطا والتصديق عام سواء كان تقليديا أو استدلاليا. مع عدم علامة الجحود أدري كده ورسل فقهاء إقرار لساني ورسل يا شرط لفارة إجراء الأحكام يا جزء الإيمان وتأسي جزء احتمال ده سقوط لري په وقت إكراه إلا من أكره وقلبه جزء احتمال ده سقوط اور تصدیق قلبی احتمال د سقوط اقرار لسانی ورسره فقهاوی شرط دپاره د اجرا د احکام اقرار ضروري دی یا جزء د ایمان خو جزء محتمل سقوط دی او تصدیق داسې جزء چې احتمال د سقوط وقلبه مطمئن بالایمان او استدلالي تصديقي او تقليدي معتزله وي تقليدي دغه نه معتبر تصديق استدلالي معتبر يعني برهان ضعيف وبرهان بطيء فالدليل بطيء. اهل السنت في جناور بچو وبرهان خطبه فالله خلفك بيوم كسبي كده برهان تمانو ده برهان تحرير حسين عام خلق ونبي وده ایمان تقليدي ذاتي سواء كان تقليديا او استدلاليا. مع درين سيدار علامة الجحود تسبيل أطول من فضلت سعيد ريحي بإسلام يا زنار يدوان اخترد يا قرآن شريف دمتوه لا علامة الجحود مش علامة الجحود وانسان زمني عليه يرت إيمان علامة الجحود ورسا وجمعين دي إيمان دا دريق لده ورسا فقهاء الكرام او دا رملي تعريف دا مشترك كده وما بين دا فقهاء ومتكلمين ومحدثين الكرام مرسروي مع الإقرار باللسان والعمل بالأركان. إقرار لساني جزء او عمل بالأركان عمل بالأعضاء دام دول رمبي تعريف مشترك وفقهاء الكرام برسر إقرار باللسان شرط كل دفار بإجراء الأحكام يا جزء قابل السقوط وي تقليدية استدلالية وعلامة الجحود إيمانية. محدثين وي ایمان خلدغه تصدیق نمو دا چې تعریف کې تیر شو او سره د اقرار لسانیه او سره د عمل بالارکان دا جزء د نورم دی او دا جزء د دې تعزای او کیوي او تصدیق ته جزء دی دې اجزا او کیو باندې سقوط د ایمان نه او په تصدیق کې سقوط د ایمان نه راځي. فقهاء کرام محدثین نظام متکلمین لا طور سے رفت علی حق
اصطلاحی تعریفی نوطول اهل سنت والجماعة الحمد لله. الإيمان تعريف سشر إيمان الشريف هو تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث أنه رسول في جميع ما جاء به عند الله تبارك وتعالى مما علم من الدين بالضرورة تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا وتصديقا تفصيليا فيما علم تفصيلا. ذا هو تعريف المصطلح الفقهاء والقواعد مع الإقرار باللسان شرطا أو شرطا، سواء كان التصديق تقليديا أو استدلاليا، أو مع عدم وجود علامة الجحود والإنكار. المحدثين الكرام بعد ضمن رمضي تعريف كان المتكلمين بالفقه فقهاء والخرد أدريك ليلة نور أو محدثين الكرام مع الإقرار بالتصديق مع الإقرار باللسان والعمل بالأركان. المحدثين الكرام الإيمان تصديق بالجنان إقرار باللسان وعمل بالأركان. أركان عطوته لا تعرف كده إيمان انتكبه اسلام كده اسلام فلغت کوئی گردن میں ہاتھ شدہ انقیاد کا مطلب تابعداری اختیار ہو اور پہ اصطلاح شریعت انتظام اوامر اللہ و نواہی قلبا و قالبا